بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پختونخوا انصاف پہ نزستا سر وستا سو ملگر محمد نیاز امید درب درم چٹول ملگری بخے او زمون سرا پخوا کے ناس د تاثیر کاٹ لن کلے پیپل او سیدین کے سلمان خان ماما ناستے دغل بہنگ شیو نور او امید درب درم چٹول ملگر بخوشی شپ اور ستیستا اور سنستا شباب ڈیر لندے جان پہ سیکڑ لو بیتا وہ دام نما چی دسرو گلو گنچائی دام نما چی دسرو گلو گنچائی سر رخسار لرے گلنا دا گلاب سسی پت پہ زدہ استاد حسن وکڑم سسی پت پہ زدہ استاد حسن وکڑم مخ جماعت خال دی امام زن میراب دا دنیا ہر نشبات شہیرا د دنیا هر نشبات شهرا کوي وسکل استاد سرو شوند شرابو ډیر ته چې کم سبق پستر ګما ته خای ته چې کم سبق پستر ګما ته خای ما په خوا ده پړاو کړه دا کتابو ډیر زبردست. سليمان وی چرته لوړ مخل ته لاړ شه سليمان وی چرته لوړ مخل ته لاړ شه لا ډبل چا په غمونو یې شرابو ډیر ښه ډیر په لبل ډاله کما تا پسر د حیا شال کړو د ګلونو تا پسر د حیا شال کړو د ګلونو لکه ناوې د ځان جوړ کو په ډولونو ډیر زبردست. تا پسر د حیا شال کړو د ګلونو لکه ناوې د ځان جوړ کو په ډولونو دومره حسن او وقار چې دی نصیب شو ارمانی شو استاد د غېګې د خوبونو ډیر الله ډیر الله. رانه زید زره په کور کې دی وسرا کړه را لزای د زړه په کور کې دی وسرا کړه چې سیراب شو دی یو بل په دیدنونو بے پروا چې ستا د حسن تا بیا وکړه بے پروا چې ستا د حسن تا بیا وکړه سلیمان وی وسته ستا یم په شیرونو دا یو بل شیرم دی نیازامت ته ډالی کوم سپیشل ښکلی ګل یې ځکه ګورم د ګل مخ ته خکل گل یہ زکا گورم دے گل مختا زبل بل یم پریدا دے بل بل مختا او ستا پا مخ کے قدمین اثر نوے ستا پا مخ کے قدمین اثر نوے زب سل پس خیدم دے تل مختا او زماستر گی دیرندی شیز پی خوخیم زماستر گی دیرندی شیز پی خوخیم چپ ستا دا مخ نگورم بل مختا سلیمان وی رب دا پار رحم اکڑا ستا پا مینہ کی مولار دا اجل مختا بریالی اسی ماما جی اللہ تل خاد و عباد او بریالی ساتا او دیر دیر منا تا سورتی مرا کولو او دا پختون خواین ساپا طول منوال تا دایو ڈالی دی او امید دربان جا طول ملگل بخشی خوشحال عباد او بریالی اسی ماما